بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ سٹارټ کړی دی. په یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کې سټرکچر مونږه په تیر مختلف پروګرامینګ اگزامپل کې وکتلو. اوس مونږ په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې ډیمونسټریټ کوو د nested structure concept چې کومې مونږ سره نورمالي structure within a structure is called nested structure. نو مونږ ګورو چې مونږ به یو structure یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ اب په یو بل یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کې ایز ا ممبر څرنګه ډیفاین کوو یا یوز کوو. نو دلته مونږ په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې اولم شی وکړلو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مونږ دلته کریټ کړلو. یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ with label دا ډیټا ټایپ مونږ چې شی وکړلو دا مونږ with label کریټ کړلو. لیبل هم ولت شی ورکړلو ډیټ ورکړلو. په ډیټ کې مونږ سره انټرنلی مونږ د انټیجر ټایپ درې ویریبل واخیستل. واغله مونږ ډے منت او ایر دا مونږ سره یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ شولو. مونږ په یو پروګرام کې په یو کوم ورک سپیس وي په دغه کې ملټیپل یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دا مونږ ډیکلریشن کړای شو. اوس دا چې کوم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دا ډیټ دی دا به مونږ یوز کو په د خپل چې کوم مونږ سره نیکسټ کوم یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی. فار ایگزامپل دلته مونږ سره یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی او دلته ولا مونږ شی ورکړلو د مونږ سره یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مونږ سره یو پرسن دی. اوس مونږ سره په پرسن کې پرسن آی ډي شوله دا د خپل ممبر شولو. سټرینګ نیم شولو دا هم د خپل ممبر فنکشن شولو. اوس مونږ سره ډیټ په هغه باندې مونږ شی واچلو ډیټ اف برث. نو په ډیټ اف برث چې کوم دا ویریبل دی په د ډي او بي کې نورمالي مونږ سره فلیکسیبیلیټي ده. په دغه کې مونږ سره سیو کېدای شي ډے دغه نه علاوه منت دغه نه علاوه ایر په دغه سنگل ویریبل کې. نو نورمالي دلته مونږ شی وکړلو فار ایگزامپل دلته مو کریکټر ټایپ یو ویریبل واستو جنډر. نو دلته مونږ سره د درې چې کوم دي د مونږ سره شی بلټن ډیټا ټایپ دي او د په منځ کې چې کوم مونږ د ډیټ ولا استعمال کړو د ډیټ اف برث لپاره دا مونږ سره یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ مونږ انکپسولیټ کړلو مونږ امبیډ کړلو انساید یو بل یوزر ډیفاینډ دغه مونږ ویلې شو دا مونږ سره سیکنډ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی. سیکنډ یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی with label person دا مونږ سره لیبل شی پرسن او په دغه کې چې کومې مونږ سره دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی دا دلته استعمال شوی ایز ا ممبر. نو مونږ په یو کلاس کې یا مطلب په یو سټرکچر کې د نن بل سټرکچر ایز ا ممبر مخستای شو. بیا دلته چې کومې مونږ سره د پرسن سټرکچر مونږ کریټ کړلو دا سیکنډ نمبر د دغه مونږ دلته ویریبل ډیکلریشن وکړلو. ویریبل د پرسن چې کوم سټرکچر دی د پرسن سټرکچر د لپاره مونږ دلته یو ویریبل کریټ کړو هغه مونږ نامات شي کې خو مونږ لیبل کړلو په چی سره په پی سره. اوس په دغه پی کې مونږ سره د آی ډی پراته د نیم هم پروت دی جنډر هم پروت دی او په پی کې مونږ سره ډي او بي پروت دی خو په ډي او بي کې به مونږ سره ډیټ پروت دی منت پروت دی ایر پروت دی. اوس په مونږ انیشلایزیشن د دغه سرنګي کو زه به دلته ولیکم پی ډاټ چې پی ډاټ ولیکم تاسو کتای شو مونږ سره دا څلور وړه ممبر د دغه ممبرز دي. په پی کې د نن دا راغلی تاسو کتای شو چې ډیټ اف برث دا یو ویریبل دی چې د دغه پی ممبر دی. جنډر دا یو ویریبل دی چې د پی ممبر دی. آی ډي دا یو ویریبل دی چې د دغه ممبر دی. ما دلته آی ډي کړلو دغه له بزت شی کوم فار ایگزامپل دا ویلیو ما ورکړله. بیا مونږ سره دلته چې پی ډاټ نیم نو په پی ډاټ نیم کې مونږ سره دا نیم راغلو. اوس دا نیم مونږ سره تاسو په مختلفو طریقو سره انیشلایز کولای شو مطلب سټیټیکلی او ډاینامیکلی مونږ یې فی الحال سټیټیکلی ګورو. خو بیا دلته که فار ایگزامپل زه ولیکم چې پی ډاټ ډي او بي د ډي او بي مو ولیکلو دغه پسې چې زه ډاټ ووغم نو تاسو کتای شو چې په ډیټ اف برث کې دننه مونږ سره درې ممبرز دي چې یو پکې ډے پکې ز ویریبل انټیجر ټایپ ویریبل ممبر دی. منت پکې مونږ سره د انټیجر ټایپ یو ویریبل ممبر دی او ایر پکې مونږ سره یو انټیجر ټایپ ویریبل ممبر دی. نو مونږ به شو کو په ډے کې به ډے واچو فار ایگزامپل دلته مونږ ولیکلو لیټس مونږ به دا انیشلایز کو فار ایگزامپل دلته په ډے کې مو 14 واچلو په منت کې مچ شی واچلو 04 مو واچلو دلته مو 4 کړلو او دلته چې کوم ډیټ اف برث دی دلته مچ شی کړلو دلته مو فار ایگزامپل 1990 کړلو. اوس دغه نه بعد مونږ سره دا خو ډیټ اف برث شو ډیټ اف برث نه بعد خو مونږ سره جنډر هم شته. نو زه به دلته چې وکم زه په د پی کې جنډر هم الریډي شته نو زه به دلته ولیکم چې پی
پی ډاټ چې دا کوم جنډر دی جنډر انټر به کم او په دغه کې به زه په سنګل کوټ کې دا ډیټا واچوم. دلته به زه ولیکم چې سی اوټ کې به ولیکم پرسن آی ډي، دا به ولیکم پی ډاټ آی ډي ای ان ډي ال. بیا به لاندې راشم دلته به موږ سره نیم شي، بیا به ډیټ آف برث شي. ډیټ آف برث نه بعد به زه دلته څه وکړم، زه به ولیکم چې سی اوټ نه بعد به زه دلته ولیکم موږ سره جنډر نه بعد به دلته ولیکم پی ډاټ موږ سره جنډر شولو، دلته مو ولیکلو ای ان ډي ال. دلته به راشم دلته به ولیکم ای ان ډي ال، دلته به زه دا سمال کم. نو دا پروګرام مې موږ سره کمپلیټ شولو. زه به دا کمپوز کم، کمپوز نه بعد به زه دا به کمپایل کم. کمپایل مکړو، کمپایلیشن کې تاسو کتای شو ایرر نشته، ایگزیکیوټیبل کوډ راغلو. اوس دا ایگزیکیوټیبل کوډ به زه ایگزیکیوټ یا رن کم. دا ځنه مې رن کړلو، چې رن مو کړو تاسو کتای شو موږ سره آی ډي پکې راغله، دا نیم پکې راغلو، بیا پکې موږ سره ډیټ آف برث راغلو، بیا پکې موږ سره جنډر راغلو. نو موږ د چې کوم ډیټ ولا یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ و دا موږ انسایډ د پرسن چې کومې موږ سره یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په کې ز ممبر استعمال کړلو، موږ انیشلایز کړلو په ډاټ اپریټر سره. کلم چې موږ یو ممبر د یو سټرکچر ولا اکسس کوو د سټرکچر ټایپ ویریبل، نو دا ممبر به موږ د ویریبل په ډاټ اپریټر سره انیشلایز کیږي. نو هوپفولي تاسو ته به د پروګرامینګ اگزامپل نه دا کلیر شوی وي چې موږ به په یو کلاس کې دننه یو بل یا په یو ممبر چې کومې یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ په یو سټرکچر کې دننه به یو بل سټرکچر از ممبر څرنګه اخلو. خو دا سیم پروګرام که مطلب څوک وایي چې موږ به دا ډاینامیکلی څرنګه انیشلایز کوو، زه به دا په ملټي لاین کمنټس کې مې دا ځای پرې کمنټس مکړلو. زه به دلته راشم، زه به ولیکم چې سی اوټ نه، دلته به ولیکم چې انټر پرسن آی ډي، دلته به ما سره راشي پی ډاټ آی ډي دا راغلو. بیا به زه ولیکم سی اوټ او ولیکم چې انټر پرسن نیم، دلته به ما سره راشي سی ان پی ډاټ نیم، دا نه بعد به ولیکم چې انټر ډي او بی ډیټ آف برث، دلته به زه انټر کم. month year په دغه فارمیټ کې انټر کې. نو دلته به زه ولیکم چې سی ان نه بعد به ولیکم موږ سره پرسن کې ډي او بی په دغه کې دننه په دغه کې موږ سره ډے، دغه نه بعد به زه په پرسن کې په ډي او بی کې منت، دغه نه بعد په پرسن کې په ډي او بی کې موږ سره ایر. دا به زه سیو کم را بشم، دا به زه ریکمپایل کم ځکه چې چینج مې پکې وکړلو. دلته به زه یو شی بل ایډ کم، زه به ولیکم انټر جنډر، دلته به وکم سی ان پی ډاټ جنډر. نو دلته به موږ سره څه وشي، جنډر به ان شي. را بشم دا به زه ریکمپایل کم، کمپایلیشن کې سیرر پکې نشته. دا به زه رن کم، ما ته چې آی ډي انټر که، فار ایگزامپل آی ډي مې انټر کړله، نیم انټر که، نیم مې انټر کړلو، دلته مو ولیکلو چې 14 بیا مو 04/1990 انټر مو کړلو، جنډر مو میل انټر کړلو. دلته تاسو کتای شو چې موږ سره چې کوم انفارمیشن موږ ډاینامیکلی انپوټ کړی دی، ا ډاینامیک انپوټ انفارمیشن دلته موږ سره سیو شوی دی او دلته موږ
په آوټپوټ سټیټمنټ سره د دغه مختلف میموري لوکیشن نه دغه موږ د ډیټا ټریورس کړله او دلته پرنټ کړله. نو هوپفولي چې تاسو ته به په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې دام کلیر شوي وي چې موږ به نیسټډ سټرکچر یا سټرکچر ودین ا سټرکچر دا به موږ څرنګه یوز کوو. که تاسو ته کلیر وي نو کمنټس کې ولیکئ، او که څه مشکل درته پکې وي نو هم تاسو کوېسچن شکل کې کمنټ کې ولیکئ.